پسی کار ضروری ہے زمان کرے ہو تقریبا کال دو شو چھ سیوا سے وینا دا پرن چڑوان دا کرانی ولی سیوا کئی ائی چھ کم دنا مالی غواڑی دیونا ٹھیر غواڑی دینا مصری غواڑی دینا درے سلور پیر گران شو اس منگا چو پ 349 بانی سی این جی دا زمان دا خپل ملک پیداوار دے کلی چھ من پیٹرول تو واڑو اللہ جی دے بیا دے سی این جی تر واڑو افغان سره د سپرلو ډیر زیات جاخی د دیم چې کم دی خامخا د غاړه سخت خپل نیم پر دغه سیز چې دی موږ ته دا مسئلې جوړې که اوس پوشنګ والا له لاړ شم ما به په لس زره دا پوشنګ کولو السلام علیکم ملګرو جان خان ما موجود ما په پېښور کې چې کم دی دغه د اړې والا ډرایوران دی غوسته په خبره تر کو منګه ګور اکثر زمنګه دغه شانته کې ډرایوران نورونه دي زمنګ دغه سپرلو ورسره لازمی جا خیر وي تاسو کم نه کرای سیوا کړه کرایم کم کړه په دې کله خلک چې کم نه ډیر زیات عوام خپه دي پښتنه کو جرم د ډرایورانو چې ډرایورانو د کرانی ولې سیوا کوي آی چې کم دنه مالی غواړي دونه ټیر غواړي دنه مصری غواړي دنه د دې مخه سوسیت پي سمسلې بي ته دې چې کم نه خمخه سګړي دغه بار کې ته سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورو دا راته وای لګا تاسو ډرایور تب کوي کنه اکثر سوال چې کم تاسو ډیر زیات په دې کرای باندې جاخه کوي دا ولې یاره داسې کار ضروری ہے چې زمون کرے خو تقریبا کال دو شو چې سیوا شو نه دا او ما قزاړه چلیږي په دې کې موږ سره سی این جی چې دا درې سلور پیرې سي ګران شو درې سلور پیرې ګران شو اوس موږ اچو په 349 باندې سی این جی دا زمون د خپل ملک پیداوار دی خو ملاوي کې راته ګرانه او پیټرول او ډیزل چې دی د بار ملاویږي هغه سی چې دی هغه لاندې را روان دی او زمون د خپل ملک سیز چې دی هغه موږ ته ګران ملاویږي کله چې موږ پیټرول ته واړو الله چې دی بیا بیا سی این جی ته راواړو بس دغه لوبه شروع ده کله موږ یو ځینا کار خراب شي کله د بس ځای نه ښه اوس چې دی زمونږ کم دا مسلې دی د ټیر دی موږ به اخستو په 20,000 25,000 اوس دا اخلو موږ په 80,000 روپۍ 60,000 انجن به موږ اخستو په چا خبره په 1,00,000 2,00,000 د دې انجن نن سبا د بکسی چې دی 5-6-7 لاکھ روپۍ دی روړی به دا مالک د کم ځای نه دا هغه چې دا دونه پیسې بندې کړې دي یا 1.5 لاکھ بندې کړې دي یا 45 لاکھ بندې کړې دي دلې په ټیمونو باندې پیسې بندې کړې دي راضي به د کم ځای نه بله پوښتنه مې دا کوله اکثر موږ ګورو دغه سوال چې کله په ګاډي کې نو په کرایه باندې ډېر زیات جاخې کوي کرایه سیوا کړه کرایه کم کړه کنه څه غواړي چې موږ ته هغه شی ارزان شي موږ ته هغه اکثر موږ ګورو دغه شانته ډرایور صاحب سره د سوالو ډېر زیات جاخې د دویم چې کم دی خامخا دغه ګاډه سخت پلنې په ډرایورې باندې چلې په بل څه باندې چلې خامخا دویم چې کم دی بچو له 60 روپۍ دغه ګټي موږ دا غوښتنه کوو چې ډرایوران چې کم دی څومره حضرات دي دویم خامخا سه مجبوران مالک له ورکوي مصري له ورکوي ټیر ګرځي انجن ګرځي دا یک لږ چې کم دی موږ دا خبره کوو چې حکومت ته دغه زمونږ چې کم دی اپیل دی چې کم از کم دغه ګیس دا خپل پیداوار دی تاسو خبره کوئ چې موږ خو راګشت حساب کړی خبره دا ده جی چې دا دام یو صارف دی لکه څنګه چې یو سوالې د دې سره زی زما غستون کې ما پیټرو سینجیم زه اخلمه ټیرم زه اخلمه د پولیس پرچم زه ورګومه سیدا ټول بلازم زه ورګومه دا غونډه مسائل دي مونږ ته مونږ سره یو سیس کې ریلم کې ودا غ سیس چې دې مونږ ته دا مسلې جوړې کو زه پوښتنه ولې لاړ شم ما به په لز زره دا پوښتنه کولو اوسې په سو کومه اوسې په 80,000 یو لاکھ روپۍ کومه ولې زمونږ د پیسې قدر کم شو سیز بی کیږي نه ما به چې کله په 200-300 باندې دیاړي کوله یا په 1500 کوله ما به سه اغستې شو اوس چې زه که 1500 اغلم که زر اغلم زه په کور ته ځان لا کیلو غوړي نه جمړې که یو کیلو غوړي یو زما نالدارانه چې غواړي که چې یو زم وړرانه غواړي کاکاج دا خبره کوله چې کلم دغه ګیس ګران شي کرای سیوا شي بیا تاسو غواړئ چې څومره ګیس ګرانیږي شیز ګرانیږي کرای سیوا کیږي اکثر سوالیم جاخه کوي نو تاسو چرته دا ارتال کړی دی چې یاره موږ دا شیز لوګر دا چې موږ ته سوالیم بیا ډېر راځي نو خو هم په کار ده کنه جی موږ ته چې دی اوس سی این جی زموږ د ملک پیداوار دی تاسو ته خو مه وي کنه دې وخت کې سره ټه سی این جی 349 کې دی جی په 349 کې پیټرول چې دی زما چې سونه خیلی په سو کې دی ما ته خو څه اندازه نه ده خپل مرای سم د 260 نه سره خچ لکه موږ ته دغه سیزونه سمر خپل دغه لاس کې دی چې کور کې راته گیس نه وي نه موږ لاره کوي او نه راته کور کې شته دی دوانه دوانه کاتي چې زموږ ورانی دي غریب سره ارزه کې تبا دي ډېر مننه دوستان تاسو کتل چې زمنګ هغه غریب ورور هغه مسكين ورو کاغه ډرایور دی کډیاړي مار دی که ارسه محکمه والے سنا سکي
نواری چې کم د خپل مخ په سپېړو وخی او دا چې کم نه جاړي من کوشش کوم چې ما ته بجلی لګیدلې دا ما ته چې کم د میټر لګیدلې دې زه شیشې لګوم ما ته چې کم د کور کې ګیس لګیدلې دې زه ځان چې کم د سلندر راوړم هر چې کم د ما ته د دنیا یا د پاکستان څومره سہولتونه دي هغه هر څه په دې کې موجود دي ما ته ولې نه لګي زه نه بیا دا چغه ما سره پلان کې مرده باد نه دا چغه چې پلان کې زنده باد ولی ما ته د یو ټیم روټی سي ملاويږي ما ته سہولت سي ملاويږي نو هغه کار به چې کم د زکم په پاکستان کې چې کم تاسو کته چې څومره اداري دي څومره سيزونه دي په هغه موږ د غور په کار د چاره زمونږه ار یو محکمه د ار یو سي کم نه خامخ خیال کو ځکه چې په ډرایورن سره د سپرلو جاخه ډرایورن د مسلو سره جاخه لازمي چې کم د جاخه مخې دي په ارزه کې د دې هم چې زمونږه حکومت ته خواسته چې زمونږ ته د ډرایورانو ته چې کم نه کم اس کم د غتل سنجي ارزان شو سپرلې هم ډر په ورځي په خوشاله هم راځي دغه سہولت چې کم نه منګه غواړو چې زمونږه هر یو ورنته داري وشي چې کم سہولت پیدا شي نو تاسو مرکز ځان لزاد راکې د ویلا په امان.